زیدار ډیر خپل چاربیته دی ویله دا چاربیته تاسې په دې ځمکه باندې احمدین طالب هم چاربیته لیکلی و چې نه به ژوندی یم نه به بیا هغه ګل رنګ راشي او نه به بیاره خوب د غمه په پلنګ راشي. بالکل. نو علمزیب خان احمدین طالب چاربیته خو به تاسو هم اورېدلی که نه؟ اورېدلی خو مې ډېرې دي او خوند هم ترې ډېر اخیستی دی. ډېر تاریخي شخصیت و او د هغه د پښتو د موسیقۍ او د هغې د شعر و شاعرۍ او د آواز په دغه باندې چې کوم عبور و زما یقین دی ډېر خلک د هغې کوشش کوي چې د هغې کاپي وکړي د هغې مثال وکړي. نو هغه خو یو تاریخ دی دغه زمونږ استاد احمد ګل استاد هم ډېر ښه وویل او خدای دې وکړي چې دغه شانتې د دې دا دغه ریاض هم په دغه شکل کې جاری وي او نور خلک دی چاربیته ځکه چې زمونږ د پښتو د ادب یو عنصر دی او یو ډېر مضبوط عنصر دی د ټپې او د چاربیتې د دې یو مقام دی زمونږ په پښتو په موسیقۍ کې. او زه لږ ونته کې تاریخي دغه که تاسو ته ووایم د دې وطن دا حجره نوې نوې حجره د دې کنځلو چې اوس مونږ د ډمبرو ډیری په نوم باندې دا ځای مشهور شو د هغې وجه دا ده چې دې نه ګیر چاپیره د ډمبرو بوټي دي دا کلی د ډمبرو په نوم باندې غواړو چې دا مشهور شي او دا د ډمبرو ډیری واقعي د ډمبرو ونې پکې ډېرې دي او د ډمبرو ډیری مونږ ځکه وو چې دا یو ډېر د دوایی بوټی دی دوایی بوټی دی او د دې خلکو ته ډېرې فائدې ورکوي. ډېر خلک یې په دغه باندې نه دي پوه دا زمونږ ماهرین د زراعت او د دې د څانګې دوی به په دې باندې خبرې کوي. خو زه غواړم چې لکه مونږ پخوا زمانه کې چې به دې ځای ته به راتلو نو ډېر مشکلات به ځکه چې مونږ به د سوابۍ نه پیدل شروع شو او داسې به راتلو پیدل پیدل او دې کنګلۍ باندې یا په دې کلان باندې به مونږ راختو په دې غر باندې دې چوان جبا او دې کنزلو دې کې مونږ شپې کولې دلته کې به ښکارون نه دلته کې به ډېرې مزیدارۍ وې دلته کې به د دې ځای استوګن خلکو به دغه ساتل څاروي به ساتل د دې به زراعت هم و خو زراعت به کم و او د مال مویشي د هغې دغه به زیات و هغه به د دې د ژوند ذریعه وه او د هغې دپاره به هغې په دې غر کې پستونی کرل دې کې به چې کوم دی واښو د هغې اشرې به کولې ډېر یو خوند به او د هغې نه به مونږ به اکثر د دې اشرونو ورځو کې به رالو دلته کې به د غوړو دغه به یو اشر به او دا خلک به پټرول راجمع شو یو ډولکي به غږېدل یو سرنا به وه او یو مزیداری به وه د هغې نه به د خلکو هم خوند اخیستېده او جوش به هم په خلکو کې راتل چې شریک ژوند و جی شریک ژوند و که نه. نو ریاض خان ستاسو خوښ شو که نه محمد ګل استاد دې واورېده که نه؟ احمد ګل استاد مې واورېدو او زه د خیبر ټي وي د کلیوال رنګونو ډېر مشکور یم چې په دې کې مونږ ته بلنه راکا او زمونږ یو د ځوانۍ یو د غیر عیاد کو چې د زلمیتوب چې د کلیوال ژوند کې د حجرې کلتوري اړخ څه دی. نو رښتیا ویم چې ډېر خوشحاله شوم د ځوانانو زلمو سره لیدل کتلو شو او په دې حجره کې احمد ګل استاد هم واورېدو د احمد خان یاد را سره تازه کو. صحیح صحیح بالکل. احمد ګل استاد خو زه ټولو پښتنو د سترګو تور دی او احمد ګل استاد د ټولو پښتنو د زړه ټکور دی. نو مونږ به خواس کوو احمد ګل استاد ته بیا چې مونږ ته یو بله سندره وایي خپله خوښه باندې. تچ سترگی توروی ما بملنگ کی چی پرو مالی پاکوی زلپی بزنگ کی پرو نیرن دی دا زلپو تلے ندے لا نور ولا تیار دا گول رنگ کی دید یاران دے بل سوک بکار نہ دی
می تخدا باد شیادا اورنگ کی نازید په دنیا نشته ده رحمانا دی اسری کچ کول دی والا سبننگ تی انکار بسنگ وکړم چې اقرار می دے پجڑ کی پریم دے ملګرو بس پل یار می دے پجڑ کی پریم دے ملګرو بس پل یار می دے پجڑ کی انکار بسنگ وکړم چې اقرار می دے پجڑ کی ملګرو سورنگار می دے پزڑ کی انکار بسنگ وکم چی قرار می دے پزڑ کی اشنا دانی ارمان دے پلو دا مخلری کا اشنا دانی ارمان دے پلو دا مخلری کا اشنا دانی ارمان دے پلو دا مخلری کا اشنا دانی ارمان دے اے خکول استا دا خکول مخددار میں دے پدر کیا سنگ وکرم چی قرار می دے پزڑ کی پریم دے ملگرو انکار بسنگ وکم سے اقرار میں دے پزڑ کے پریم دے ملگرو پریم دے ملگرو بس ملیار میں دے پزڑ کے
भारत प्रीपेड, बात बढ़ाए साथ।